بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رقم جان نظر بہت خدمت کی حاضر دے عزت مانو. بعض زن دسی ٹاپک سوچا غ بندی مو ویڈیو جوڑول بند کریو مودیل چیر زبد پ بندی ویڈیو بالکل ہم نہ جوڑوم لکہ چنگے کاشپ اندسی نور آغا علی شاہ 007 آخو سوچا اور کسی پریگ دو اندسی زیشان اندسی نور چکم دی دی اعجاز خان فاؤنڈیشن وغیرہ دغه پسې کومې ویډیوز مو جوړ کړې هغه صرف اور صرف په دغه واجب باندې مو جوړ کړې چې عمران دی ونه موږ هغه ته ویر وسته هغه څه شرایط وو هغه څه مسلې وي څه نو مخکې ویډیو باندې کومې مو جوړ کړې دي هغه به تاسو لیدلې وي هغه کې مو هر څه بیان کړې دي چې په څه واجب باندې موږ دوه سره خلاف شو بل هیڅ واجب نه واجب صرف اور صرف دغه ورکې چې اعتراضات درتللو شکایت درتللو چې هغه ته په دغه ځای کې د سې سینا شویر کولې کېږي دا کور کېږي هغه باندې حکومت بزنس کېږي خلک پیسې وترستي چې هغه زیشان هم گو شوی و جن حبیب لالا ټول ورځ چیغي وی غند خبرې کی چې کاش پیسې پټ کړي و دای و کړو ثبوتونه سهار څه دی هغه هم تاسو لیدلی د ویډیو غوډوم نه شورت خبره کوم ورکی بیا چې هر کله کاشپ خدې باد دې خنه دې هر څه دې ټیک شو بشک هغه به مونږ الله تعالی ته زیات خو وی زده سیس نه شي ملي مونږ به شاید هغه زیات بنم ګورو هر سړی حکومت دې الله تعالی ته دې هغه په نس باندې پات دې چې کوم خدې کوم خنه دې مونږ دې چا په بری کې رائے نشو کوم قائم کولې خپل بته مونږ زیشان سره کاشپ سره پندغه شوینو باندې لنجاو چاغو کوم قسم ته ایکټنګ کول کوم قسم ته درویغ یل کوم قسم ته منافقات یل غم دیل سی تاسو مخ ته راوړو تاسو ته مو خیر الحمدلله ثبوتونه سره بیا دی غنه بعد مو ته واتس اپ باندې میسیجونه شروع شو یو کاس میسیجر کوا څه زنانای میسی زنانا به زنانا میسیج ور کې وکړلو چې را مو سره کشپ مونې دادا پیسې پټې کړې دي مو سره دا کړې دي بس زنه خزور کې راوړو چې را درویغ بم زنه خلکو ورکیلو والله عالم څه هغه یې مو دپاره هغه زنانه جوړې کړې وي هر څه واچوه چې یاره مو یوې لکه یوې زنانه مې ټلیفون وکړو چې یاره زیشان یې مو تصویرون شیر کړي دي او مو ته یې څه مو ته یې چېره ته دې کشپ په بری کې دا خبره وکړه کنه خو لکه هغه مو خولې نه خبر و بس له چېره کشپ کشپ ساری په مو باندې مینځلو مختصر خبره ده هغه نو هغه زیشان پیج مو چیک کړل خو دشته رسی هیڅ هم نو ور کې چا چا تصویرون خزو ولا شیر کړی یا بل سی یا بل سی اسه منګړ درو فضول کې ساوا خو بهرحال زګورا سوشل میډیا ته زر وتلم زنه د زیشان د پر وتلم نه د کاشف د پر وتلم نه د اجازه د پر وتلم نه علی شه د پر وتلم نه د دې مو مقصد دی نه دغه د پر ز ویډیو غونی جوړوم نه صرف هم دغه د پر ز نوستم څه بس ورغله د سټین بل کېدلې و د چرته دی ول به ومان چې زر ته نوستم بس ټول ور ز دوستو تقریرونه کوم څه پلانای د سیو پلانای د سی ای مو کور بالکل هم دانه دی ٹھیک شو مو مخ کیم دا خبر کڑی و چوی ویڈیو جوڑا ول یا دی ویڈیو غو واس مو کی وی زبی کوم زی شوق نہ کوم یا دی لکی خدمت نہ کوم یار چ د پاره کوم س کلی ز نشم کولے بس کی بنو ٹھیک دی دی کی دا ضرورت نشت ری ست مو ته پیسې را وسته و ته مو ته دا و ک نمی چا پیسې په کور دی نمی چا خپ په کور دی نمی چا بات په کور دی نمی چا بل څه په کور دی یو شای مچ نه نه دی په کور د صفو خبره دی الکی خدمت کوم خصیا کوم مخ کی ما کړی دی سو واسی رکی وی سو واسی نی وی رکی یار سړی په واس مند نیم غړی دی ٹھیک شو نو زه دی دغه د پاره سوشل میډیا ته بالکل هم نه امر وتلې خو د یو کوی لاست خې هر څه خې خدای دې مو مجبور بیا ما کې خدای دې صحت صاحب یاره ما وسته لیکي الله تعالی دې کاشه پم دغه مو ملونه ور پښو بس لیکي مو ورور دې مو څه کو خو څه بد کوي مو هغه بد خي او زی بیا نشم مدرول خپل خېټم بیا بالکل خبره زډاس کې نه پتی کیږي ٹھیک دې نو مونږ کاشه سره څه بد رات نشته یا مس بل څه خبره نشته و سره کوم اډیو مو ته چارسته ولې دې ز والله عالم ز خزم نه پیژنم بلم نه پیژنم خداغه اډیو روغلا څنګه کوم بیان ورکی کړی دی اوس دا ټیک یی ټیک نه یی والله عالم ته تار چې یی خو بل وتا چې دوه کوم قانون ورکی کی کوم قسم ته خیره ورکی کی کوم قسم ته خبر ورکی کی اغه نه بعد بس د سه خلک شته مجبور خلک شته وچ پوچ څوک چا په خبره وکي چې پلانای د سه پلانای د سه بیا زنانا زو څنګه چا په خبره وکي ډیره کم به سه هغه پیخیږي خو زه بیا هم دغه کوم وایس میسج دی دادر باندې اورم او بلکې زه خپل طرف نه کشفی ته کاشف دغه خبره کوم چې الله رضا د پاره بس دینه بعد غلې کینه کوم خکور وی الله رضا د پاره گوا د زړه نه یو مقصد وګرځو د انسانيات ته بیا ګوره زه ته پوسی څوک خبرې کوي نه کوي ته ته څوک بدر دی نه ای دا دی الله تعالی طرف نه علماء کرام فرمایي چې کلام مونږ دی الله تعالی د پاره رضا د پاره کور کوو
نه بیا غیبانه طور باندې الله تعالی نور مخلوقات کې دې موږ لپاره مینه زړه کې چې دا زنه هم دای مو علماء کرام یې جمعه ته لوړ شو مسجد ته لوړ شو علماء کرام الحمدلله نن سبا ارزښت شته دي مفتیان شته دي پښتنه ته نه وکوي نو ګوره کاشف چې کله ښه کور کوي ته پسې بیا بد را څوک نه یې الله رضا دپاره تم ده که بد کوي خو پرېږده وه تیر شه ته نه ٹھیک دے کبھی دے پیسو گٹلو مقصد بھی بل سدی وین پ میک کی دمر پیسہ نشتری سے بے چ تجارت شروع کا سنا طریقے سے تجارت کوا سنا چ بولتا پیدا عمر کی ملے ہوئی اللہ تعالی بر ڈیرم کی ور کے او دا وہ کنزل نہ ب عمر کے پاچوے کبھی ہم دا کور کے میک ولا کور کے نمبر ہے مہربانی سے لگ صحیح طریقے سے رہے تو السلام علیکم نو تاش پلیت زما دا درخواست تے نا خدای دې اول اس کلم نه خوشاله خدای دې ارز کی چې خدای دې راز سے تباہ و برباد کی لکه زه چې څنګه تباہ و برباد یم الله دې نه خوشاله خدای دې خپل په کور کې د قشن غم جوړ کی خپل به مخوین دې من دی وکا چې زه بوتل مسپتال ته خلګ ورته چاندې را ټول کړلې زما په سر باندې خلګ خډې پیسې را لګولې دي زما حق دې زما د بچو حق دې خوړلې دې دلا دې د اوس دې سوي دوغان ما جوړوي استا سبا ډیره مهرباني وي دا کنجر دی را بڑوا دے په خلګ باندې پیسې باندې خوري په خوځ باندې او کنجر ته په کای سونه پیس کی دې معنی ویډیو کړی و چې هغه ویډیو معنی د درې سلور زل دې معنی ویډیو وکړه او زما د بچو حق او زما حق او خړه او وس چې کندې نو زه اندسې خوري په سر ما در په در ام خوري په سر ما ما ته کاشه پلی چې ورته رنگونه کوم ما ته رنگ مکا او پنځه لزه روپۍ راله راکړی وي او ستاسو به غټه مهرباني وي چې دا د لا دا د اوس کور ته مرا د نه کوي دا کنجر د خلکو تور سره نه ویډیوګانې کوي او بیا چې کوم دی نو بیا ورته پیسې نه ورکوي او هغه دا په خپل کور ته وړي او شرابونه ایسونه سکي پي او خدای دپاره دې د لا دې بې غرض سره ویډیوګانې مه جوړوئ او دا لرې کوي دا اسې سپی دی د اوس دی دې ما نه ویډیو کړې وه د روډ د پاسه د کور نه یې را وویستلم دومره ایس مې نسته او دې ما ته لي چې ته را ووځه د کور نه زه به تا ته ویډیو جوړه کړم تا له به پیسې را ځي دا زه خپله کونډه یم زما هېڅ الله نه بغیر هېڅ اسره بله نه وه او دې ما نه ویډیوګانې وکړې زما څلور بچي دي او د دروغو دروغو ویډیوګانې رانه وکړلې او شیرې کړل او ما ته هېڅ فایده ونه رسېده خدای دې دا چېرته غرق او تباه کړي پاک پروردګار زه د الله نه نور هېڅ نه غواړم دغه غواړم چې کاشپلي دې خدای تباه او برباد کړي کاشپلي دې کور کې مړې وشي کاشپلي دې خدای خاورې په سر کړي کاشپلي خدای دې هېڅ چرې مه خوشاله وه الله دې داسې دې کې مړ که نه چې هلته یو ګوتو بنې ولې چې تا زما زه د لارې سر کې تا ما ته ویډیو وکړله پیسې دې رانه کړلې تا ماله ټولې پنځلس زره روپۍ راکړې دي بیا دې هلته هسپتال ته بوتلم ماله دې دوه زره راکړلې چې هسپتال نه دې را وویستلم نو بیا تا ما نه هغه پیسې واخیستلې او هلته دې وړه هر څه ماله راکړل او هغه دې رانه واپس هغه هسپتال کې د هسپتال والا و هلته دې پرېخواسته خدای دې تباه او برباد کړه کاشپلي ښه ورځ ونه ګوري خدای دې پلار مړ کړه خدای دې په دې ښه دا په یو لور نه خلاصه کړه لور دې ده که نه خدای دې د دې یو لور نه خلاصه کړه هېڅ کله هم خوشحاله مه شي چې تا زما وړې ماشومې لور ته ونه کته زما اتمانانو لوریانو ته تا ونه کته تا زما د بچو حق واغسته ودې خوړه الله دې مه خوشحاله وه زما لور چې کومه ده دا وړه هغه کینسر بیماره ده د وینو بیمار ده تیلیسیمیا بیماره ده تا د دې حق وخوړه که نه خدای دې هېڅ کله هم مه خوشحاله وه خوند ورونو تاسو ته مې درخواست دی چې دې کنجر دې دلا دې بڑوا ته پیسې مه راستوئ او چې د چا ضرورت وي او څوک کونډه یا جزه وي فقیره وي خیر دی تاسو ته زه سوال کوم منت کوم چې هغه پیسې چې کمې دي نو هغه کس ته لیږئ چې کم ضرورتمند وي ضرورت یې وي ورته داسې کس ته مه راستوئ مه لیږئ چې هغه پې غلط ستاسو پیسېګانې استعمالوي نو زما پیسې کاشپلي واغستلې د دنیا پیسې د بار ملکونو نه پیسې راغلي د افغانستان نه ورته رالې د کابل نه ورته راغلي د دوبۍ نه ورته راغلي د بار ملکونو نه راغلي زما پیسې ګانې ما ته خلکو ویلې دي رنګونه یې را پسې الټه کړي چې یاره ستاسو پیسې ما تاسو ته درلیږلي تاسو ته مې
دغه جړه پر یاد کوم چې ما ته پیسې نه دي رالیږل شوي دي، ما ته نه دي راکړي، 15 لس زره رالیږلي، او دا د پردو په کورونو کې خدمتونه کوم، کارونه کوم، دا بله ورځ پڼو نه غورځېدل یم، خپه مې ماته ده، خپه مې کوږه شوې ده، او اوس چې کومه ده نو ترور کره ناسته یم، هېڅ اسره مې نشته، د الله اسره مې ده، او بس د ترور کره ناسته یم. نو خدای دې بس دغه ویم چې کاشف علي خدای دې تباه و برباد کا، تباه و برباد چې زندگی دې راپه خرابه کړله، که دا پیسې چېرته ما له دې راکړی وی ځان له به مې یو کمرې دوه خپل کور اغوستی وی، زندگی به مې جوړه شوې وی، نو تا خو زما په پیسو لوبې وکړې، الله دې تباه کا، الله دې در په دره کا، خاورې په سر شي کاشف علي، کاشف علي خدای دې په کور کې یو بم وغورځوه، څنګه چې په کابل کې وغورځېده او دا د طالبان پرې راغونډ شوي په کابل ښار ران شه، خدای دې دغه شانتې په کور کې دغه شانتې غوبل جوړ کړه، والله دې په زورورو باندې اوچت کړه. بچی مې درته وایي چې خدایه تباه و برباد، 15 وخته خپل لمونځ اودس کوم او دغه ما بچی م درته خیرې کړه، زه هم درته خیرې کوم، کاشف علي ښه ورځ به نه ګوري.